د چرواکو په وینا یاد تنکی ماشومان چې د اووم ټولګي زده کوونکي وو یو کال د مخه د ځاځي میدان سرحدي ولسوالۍ د مانداتې کلي څخه د وسلوالو طالبانو له لورې وتښتول شول، خو د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو له لورې هغه مهال خوشي شول چې د اړوندو عملیاتو په ترڅ کې زندان مات کړل شو. د خوست مرستیال والی په خبره ذکر شوي ماشومان د وسلوالو له لورې شکنجه شوي هم دي چې روغتیایي وضعیت یې هم ښه نه دی، خو د درملنې په موخه به په ملکي روغتون کې تر درملنې لاندې ونیول شي. هغو ته به د دروغو حادث جوړول په عربي ژبه درې بېچارهګان څه پېدل، یو د عربي ژبې یو جمله به جوړه کړه او دوی ته به ویل چې دې کې داسې ویلي دي. نو هغو دوی ته به د کړي چې اول په خپل کور باندې بیا به زموږ په وسلوال پوځ په سرتیرو باندې او د نظام په هستو باندې حمله وکړي. بلور ته آزاد شوي ماشومان وایي چې وسلوالو د زندان په یوې تیارې خونه کې ساتل او د ټکل شوي مهالویش په لړ کې به یې وخت نا وخت زده کړې هم ورکولې. د دوی په خبره وسلوالو د غوښتنه هم ترې کوله چې پر امنیتي ځواکونو بریدونه وکړي. ونیولو موږ یې چې کله بوتلو د حفیظ رشید په مرکز کې بندیون شولو، شپږ میاشتې لا شپې مو تېرې کړلې، نه مو میل لیدلی دی او بل تور شپه وه نه برونو وه، هلته یې د اکسیجن کمایا وو. ما غوښتل چې تاسې ملي اردو سه یا سرحدي ځواکونو سه نه اوسې پې هغه وکړو ځانمرګي برید په کوی خپلې خونې سه یې وکړو. که څه هم د یو لړ دلایلو په اساس چارواکو د زندان د ځای په اړه څه نه وایي، خو زیاتوي چې وسلوالو طالبانو د تښتول شویو ماشومانو له پلار څخه چې دا مهال د امنیتي ځواکونو په لیکو کې دنده اجره کوي د دندې د خوشي کېدو غوښتنه کړې وه، خو یاد سرتیري د طالبانو ذکر شوي غوښتنې رد کړې چې په نتیجه کې د کورنۍ یاد ماشومان وتښتول شول. په دې اړه تر دا مهاله وسلوالو طالبانو رسنیو ته څه نه دي ویلي. سیف لا زهر، انعکاس راډیو تلویزیون، خوست.